بعضې خلک پوښتنه کوي چې زمونږ مشینان دي په دې کې مونږه زکات څنګه طریقې سره ادا کړو. نو دې خبرې طرف ته توجه ډېره وساتئ چې یو سامان تجارت دی، یو آلات تجارت دی، یو سونا ده، یو چاندی ده او بل نقدیت دی. سونا، چاندی، نقدیت د دې باره کې مونږه تفصیلي خبره کړې ده. البته سامان تجارت او آلات تجارت د دې وضاحت داسې دی چې سامان تجارت هغه دی چې هغه انسان د خرڅ په غرض باندې اخیستی وي، که هغه هر یو څیز وي، خو چې دې کې د هغه مقصد د هغې خرڅول دي، نو دا سامان تجارت شو. څه شولو دا؟ سامان تجارت شو. لکه په دکانونو کې سودا ده، که دکان کې هر قسم سودا ده خو هغه د خرڅولو دپاره ده، دا سامان تجارت دی. نو په سامان تجارت کې زکات شته. دویم آلات تجارت دی. آلات تجارت کې زکات نشته دی. یو 2 ورځې وړاندې یو امیر صاحب راغللو، هغه وویل چې یاره زما یو مشین دی، اکسویټر یې ورته وی یاسې نوم ورته اخیستو، او د هغې قیمت تقریبا 65 लाख روپۍ دی. نو وی زه د ده څنګه زکات وباسم؟ نو ما ورته ویل چې دا خو مشین دی، دا خو آله تجارت ده، په آله تجارت باندې زکات نشته. وی چې ما خو د دې نه 3 کاله زکات ورکړی دی، بس ما یې چې ورکړی دی الله دې قبول کړي، خو په دې باندې زکات نشته دی. نو آلات تجارت چې څومره دي، ګاډي دي، مشینان دي، یا کورونه دي، ستا ډېر کورونه دي، هغه دې د کرۍ په غرض اخیستي دي چې خلک به په دې کې زه اچوم د هغې کرۍ به ماته راځي، نو دا کور آله تجارت شولو، په دې کې زکات، په دې کور باندې زکات نشته. تا ته چې کومې پیسې حاصلیږي او ستا د خرچ نه سیوا شوي وي او هغه نصاب سره یو ځای شوي وي، کال پې تیر شوي وي، په هغې باندې بیا د هغې په پیداوار کې به زکات ورکړي. خو دغه آله تجارت ته دغه کم کورونه چې تا اخیستي دي دې دپاره چې دا کوارټرې دي، دې کې به خلک اوسېږي، نو دا آله تجارت شوله، په دې کې زکات نشته. یا یو کس چې د هغه ډېر ګاډي دي، ګاډي ټرانسپورټ دپاره دي، سورلی پکې وړي روړي، نو دا هم آله تجارت شوله، په دې کې هم زکات نشته دی. نو د دې نه تاسو هر یو څیز قیاس کوئ چې کوم آلات تجارت دي په هغې کې زکات نشته. البته سامان تجارت باندې زکات شته. ما راته د هغې وضاحت وکړلو چې کوم په دکانونو کې پراته دي، ټیک شو، د خرڅولو په غرض باندې دا سامان تجارت دی. اوس یو کس پوښتنه کوي زه به د دې دکان سودا د دې به زکات زه څنګه وباسم؟ نو یاد ساتئ په دکان کې چې کومه سودا پرته ده د هغې یو ریټیل پرایس دی، یو هول سیل پرایس دی، ٹھیک شو، او یو د هغې ټول مجموعه پرایس دی، مجموعه قیمت. نو تاسو سره اختیار دی که تا چې په کومو پیسو باندې دا سودا اخیستې ده د هغې باندې زکات نشته، دا چې ته په کم قیمت باندې به خرڅي، په کم قیمت باندې چې ته څه کي خرڅي به دا زکات په ته په هغې باندې ورکړي. یعنې هول سیل پرایس چې کوم دی د خرڅولو والا چې کوم قیمت دی ته به هغه اندازه به کړي، ٹھیک شو جي. نو د هغې مطابق به خپل حساب به راوباسې او تقسیم 40 پکې تقسیمې چې څه حساب هم در سره راووتلو، 2 लाख رووتو، 4 लाख رووتو، 6 लाख رووتو، 10 लाख رووتو، هغه به څه کې 10 लाख تقسیمې 40 چې سره ته حاصل شلو دا ستا زکات دی. نو هول سیل پرایس باندې به ته زکات وباسې. یا دویم نمبر دومره گنجایش هم د سره شته چې دا ټول سامان ته راجمع کا، اندازه کې یو فکر کې چې دا ټول سامان دی او بالفرض دا خرڅومه، دا زه څه کومه خرڅومه، دا به زه په کم قیمت باندې خرڅومه.
نو هغه قیمت با حساب کی. دیکھ یو خبر یاد ساتي، یو سیس تا روړې چې کوم دی هغه په 10 روپۍ دی او اوس ګرانش ولا هغه چې کوم دی هغه ته خرڅې په 60 روپۍ باندې، نو د 10 روپو حساب به نه ساتي، هغه به څو کې حسابې 60 روپۍ کې به حسابې، د هغې مطابق په خپل مجموعه جوړه کې او تقسیم 40 پکې، دا چې کوم دی د دې زکات شو. نو سامان تجارت کې زکات شته دی، په آلات تجارت کې زکات نشته دی. ٹھیک شو جی. دویم نمبر دې سره د قرضو مسله ده، دا هغې وضاحت هم درته کوم.